مالا چاپی غور راک وی وظیفو والا یہ کنا ما دا شیخ سے پا مدرسہ کی وظیفہ را گن دکڑی دا سب پٹکڑو بولا شویر کدو مسلمان دا پختون دروازی تا ولار ما دروازہ تا کوری دا ما گا وخم دعا کری و تاسو خودے و بخم وظیفہ را ولی تو قرآن دکو ما دا وظیفہ را ولی زه حدیث دکوم په مدرسه کې ما له وزي پر وړې زه د الله کلام دکوم زه د پیغمبر سنت دکوم زه د خاتم الانبیاء حدیث دکوم تاسو خدای وبخا زه وزي په واړه ما له وزي پر راکې چا ټوکړه راکړه چا سړه راکړه چا د خپل کور مخې ته